خدا ویا چې کیمه افسرونه مثال د دغه عوام خدمات وکاو په غونډه نه پیلا پیلا اډی ایم افسر سید عمر صاحب ور سره به کای افسرون چې کیمه خدمات وکاو دغه می ډیر شکر گزار یو ډیر شکریا ادا کوي کیم سامان چې مشته ملاو سو د کاروبار سامان دا غریبون اتمون تا کونډه رند ته ملاو سو د چین دا پیلا ځل چې مشته د ماده تر کوي او چین د پورا مطلب سره قانون هم ازید قربانی په چار دوه د مشته عوام سره د عوام مثال او تنه لاس کولا نقصان سو ستړی استعمال سو د چین د پورا په چار دوه دای بای نور ها داخل ته توجه ورکو چین می ډیره شکریا ده کوي دا پیلا کا دنده چې د عوام سره و خاص ایجنس سره و خاص مزید ته نور ها قربانی په چار دوه یاره دا پیلا ځله چې ملاب شوی دا په دې نامه ښه مثال د چین طرف ته مشته داس مادات نه ملاب شوی دا پیلا توفادو چې مشته ملاویږي او مزید مشده کینده چې دا نور هم مثال دغه عوام خدمات وکړو.